د نن په ویډیو کې دوستانو یو ډیره خوندوره طریقه در شم د ایم بی په اړه کې یعنی چې کله تاسو یو پیکیج لګولی تاسو ته نه معلومیږي چې تاسو د موبایل پیکیج کله ختمیږي یا تاسو څومره ایم بی استعمال کړی د څو جی بی تاسو استعمال کړی دی مکمل معلومات به تاسو ته پر سکرین معلومیږي یو داسې طریقه ده چې تاسو د ورځې هر څو ایم بی استعمالوئ یا څو جی بی استعمالوئ تاسو ته به نوټیفیکیشن راځي یعنی د موبایل پر سکرین به تاسو ته ښکاره کیږي چې تاسو دونه ایم بی استعمال کړی یا دومره جی بی تاسو استعمال کړی نو ډیر اسانه طریقه ده زو د موبایل سکرین ته دا یو داسې اپشن دی داسې طریقه ده چې کله تاسو په موبایل کې ایم بی استعمالوئ تاسو ته نه معلومیږي چې زموږ پیکیج به کله ختم شي په دې کې تاسو داسې کولی شئ چې دې ته ګوري خپل د ایم بیانو بچه ته هم کولی شئ یعنې د دې استعمال به بیا تاسو زیات نه کوئ نو تاسو ته به یو نوټیفیکیشن راځي پر سکرین چې تاسو دومره ایم بی استعمال کړی یا تاسو دومره جی بی استعمال کړی یا د وای فای کله تاسو وای فای استعمالوئ هم به تاسو ته یو نوټیفیکیشن راځي چې تاسو وای فای دومره استعمال کړئ زو د موبایل سکرین ته دوستانو ډیره زبردسته طریقه ده دوستانو د ټول در مخه اپلیکیشن دی لینک تاسو لازمي ډاونلوډ کړئ ډیر زبردست اپلیکیشن دی طریقه یې وګورئ اپلیکیشن لینک په اول کمنټ کې مې او د ویډیو په ډیسکریپشن کې مستا خو د دې در مخه تاسو نن سکرین یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ لازمي سبسکرایب کړئ راځئ چې دا طریقه وګورئ نو اپلیکیشن لینک خو نومه تاسو در شولې او چپاول کمنټ کې دی او د ویډیو پر سر همستا نو چې کله مو ډاونلوډ کی پدای شکل لاس انټرفیس کې بدای تاسو ته خلاص دلته به پردا خط تاسو داسې ګوته یو سي دی به بیا انده شنه نشان تاسو ته ریډی کی دلته به تاسو پر چش کلیک کی پردا شیر ټو مای ډیټا ان کانټیکټ پر دې به کلیک کی لاندې برا سیدا به الاو کی بیا به الاو کی نو چې کله الاو کی دی بدل تاسو کم پرمیشنان چې دی هغه غواړي تاسو ته بداسې انټرفیس داسې اپشن خلاصي اگر پرمیشنان چې موږ د الاو کړو نو به تاسو ته داسې اپشن خلاص دلته تاسو ته دوه اپشن درکړي دی یو د موبایل ډیټا دی یو وای فای دی نور به په داسې ټینګ تاسو ګوتې نه وي د دې سبه وځي د په موبایل پر سکرین به ګوته ونیسي دلته به دا ویجټ خلاص کی په دا ویجټ کې تاسو وګورئ داسې اپشن بس تاسو سره زیات سي پر دې به داسې ګوته ونیسي دا به راواړه وي ایډ بیکي چیرې به ایډ کی دلته عادت لما الوړم راړولې دي دا بیا تاسو لپاره راواړه وي نو دوستانو دلته وستا تاسو ته دوه اپشن درکړي دي تاسو وای د موبایل ډیټا موبایل کم یوز ډیټا چې دا غسونه استعمالوي نو ځکه چې د موبایل ډیټا په داسې کې نه استعمالوم زه وای فای استعمالوم تاسو وګوري وای فای چې کله زه کلیک کوم ما سو وای فای استعمال کړی دلته پردا وای فای کلیک کوم یعنی 8 جی بی وای فای ما استعمال کړی دي زه وای فای زیات استعمالوم نو تاسو هم په دا طریقه سره خپل د موبایل یعنی وای فای زړه استر تاسو کتلی سي دلته وګوري چې د کوم وخت تاسو وای فای استعمالوي څونه استعمالوي او تاسو کم د موبایل ډیټا چې بیا یې هغه بیا دلته د دې ښکار کوي چې ته ډیټا څونه استعمالې د موبایل د سیم ایم بی ته څونه استعمالې نو پر دې چې ته کلیک کړې ته وګوره دلته دا دی پر دا اول اپشن کلیک کړه دلته دا موبایل پر اپشن دلته تا ته د ښکار کوي چې تا په څو منټه کې څو ایم بی ګار کړې ده په څو ورځې کې دې څونه ګار کړې ده وګوره دلته د ښکار کوي یا ستا ایم بی څونه پاتې ده نو په دا طریقه سره تاسو هم خپل ایم بی چیک اپ کولای سي دلته بیا هم تاسو ته راوړي یعنی دلته هم تاسو ته راوړي چې تاسو څونه ګار کړی ده څونه پاته ده خو دا ځای ما تاسو ته وښوئ دا به تاسو د کوم ځای سره راوړئ پر دا سکرین به ګوته ونیسئ پر دا ویجټ وینئ پر دا به کلیک کړئ دلته دا د پر دې به ګوته ونیسئ یا بیا داسې ووئ دلته به ایډ کړئ نو دا به ستاسو سره راواړي سکرین ته.